بسم الله الرحمن الرحیم ٹھیک شو خبرونه مونږ چې کوم دی پکچر حواله سره چې کوم دی خبره اترې کړې وي صحیح ده کنه پای کوم څه مسئله نشته رې مونږ چې کوم دی انزرټ کیسه شی ډیسکس کړو پکچر بل مونږ سره آنلاین پکچر مونږ سره چې کوم دی کچری تاسو سره انټرنیټ آلریډي وي صحیح ده انټرنیټ کنیکشن تاسو سره وي نو ډایرکټ د انټرنیټ نه پکچر تاسو کولای شي په خپل ایم ایس ورډ کې شاملول شي ٹھیک شو دلته څه شی رې آنلاین پکچر دا چې کوم دی ټول د انټرنیټ په تر باندې کې ښکاري انټرنیټ وین اوټومیټیکلی دا چې کوم دی تاسو سره هر رنگا پکچر سے کم نے اوستا پا ایم ایس ورڈ کی شامل ہے گی ٹھیک شو بل مونگ سر دے شیپس شیپ مونگ سر چکم دے آل لڑی چکم دے ریڈی میڈ شیپس ہی مختلف قسم شیپس ہی مختلف قسم تاسا چکم دے شیپس کی دے شی ٹھیک شو دا چکم دے تیار شیپس وی سنگا شیپس تاسو پکاری گورا دے کے ٹولار سشتر ہے ٹھیک شو خکاری گنا ہر رنگا شیپ چکم دے تیدی جنا انزرٹ کرے فار اگزامپل دایو شیپ دے صحیح شو داسې چې کوم دی بیا مونږ سره راځو شیپ کې مونږ سره چې کوم دی دا یو شیپ دی ٹھیک شو مختلف قسمه شیپس دي چې څنګه شیپس تاسو په کار یې صحیح ده هر څه پکې کولی شئ فار اگزامپل داسې شیپ وي ٹھیک شو بیا چې کوم دی هر یو شی ته دلته راخیستی شي ٹھیک شو کنه نو دا مونږ سره څه شی دا مونږ سره وو شیپ نو شیپ کې ډفرنټ شیپس دي ګورم چې کوم شیپس تاسو په کار یې اکویشنز والم په کار یې صحیح ده داسې کوم دی بلاک ایروز دي مونږ سره بیسک شیپس دي صحیح ده لاینز وغیرہ دي ایسے کم دے فلو چارٹ والے دی صحیح شو سٹارز اینڈ بینرز وغیرہ دی ٹھیک شو اور ایسے کم دے مختلف قسم مونگ سر دی کم ستا سو پکاری گورا تاسو دی زین سو کولے شی انزرٹ کولے شی خاری کنا تو مطلب دالے چی دی زین تاسو ڈیفرنس شیپ دخپلی مرزے انزرٹ کولے شی کلے تاسو شیپ انزرٹ کئی سکئی شیپ انزرٹ کئی دیسرا ایکسٹرا مینیو کولو شی فارمیٹ سو کولو شی فارمیٹ پا فارمیٹ کی مونگ سر چی کم دے دلتا گورا دی زینم شیپ راوستے شی خاری کنا ایزن ہم چکم دے شیپس ڈائریکٹ راوستے شی ٹھیک شو بل مونگ سر دے ایڈٹ شیپ پوائنٹس نو جس فار ایگزامپل ایڈٹ شیپ پوائنٹس نو بہتا دے کہ متاس تو ویڈیو چینجنگ کول شی خاری کنا نو گورا عمدہ شیپ دے زی ڈیفرنٹ کیٹیگریز تے ڈیوائیڈ کوم ٹھیک شو ریئل پکچر کی دارا ریئل پکچر کی نکی تو سما ویلو گن چھ ریئل پکچر کی چکم دے نکی گورا پدی کی کنے کی خاری کنا دی کہ خوچ کم دے کی نو والی دا چکم دے الریڈی مونگ سر شیپس دی ٹھیک شو نو تاسو کور دا چې کوم دی دلته ما ایڈیټ کوم مطلب دا رے ک تاسو هغه پوائنټس ایڈیټ کول غواړئ نو تاسو کولای شئ دې ځنا ایڈیټ کولای شئ ٹھیک شو بل مو سره ډرا ټیکس باکس ک تاسو یو ایم ٹی ټیکس باکس په کار نه ګور تاسو دې ځنا یو ایم ٹی ټیکس باکس ډرا کولای شئ ٹھیک شو ښکاری کنه مطلب د لیکلو د پاره څه ځای کې تاسو باکس په کار نه غواړئ تاسو دې ځنا راوستئ شئ ډرا ټیکس باکس ان شاء الله مخکې ډیټیل سره او جی انزرټ کې کوم دی ټیکس باکس دا کل تبې ڈسکس کوو ٹھیک شو درازل تا مونگ سر چی کم دے نیکس دی دا دی سٹائلز دی مطلب دے که دنانا فیل کلر سنگا بکار دی ٹھیک شو نو مختلف قسمہ گورا فیل کلر دی کم کلر ساسو بکار اگر کلر تاسو دی زن سو کولی شی انزرٹ کولی شی خکاری گنا نو مختلف قسمہ ڈیفرنٹ وی دی زن مشتری گور دے کم تیمز مختلف قسمہ مشتری سنگا تیمز تا بکار دی اگر تیمز تا سو کولی شی دی زن انزرٹ کولی صحیح شو کنا دل تر یو ڈیزائن پکاری تا سو دی زن سو کولی شی انزرٹ کولی شی پوشی بڑی وانی سمسلا خو نشا کنا او ماغه دا پکچر حوالے سر او ماغه پکچر دے صحیح دا خو صرف دل تا چی کم دی نومی والا شیپ کرے دی ٹھیک شو اوس گورا دا چی کم دے گورا مون سرا چی کم دے دل تا مختلف قسم د خپل مرزی کلر دی چی کم کلر ستا خو خي دل تا شیپ کلر زور کولی شی ٹھیک شو کنا دی کی درنا پکچر را وست غواڑے نو پکچر وانی کی کو کا ورک اف لائن ک ٹھیک شو دا ایمیج را والا اور انزرٹ کنا گورا ایمیج چی کم دے پائے کی را وخاری کنه بیرې د پاسه چې کوم دی تاسو کولای شئ لیکل کولای شئ ٹھیک شو مطلب دا رې کته دی کې لیکل فیل کې نه دی کې سوري ته چې کوم دی کلر فیل کې یا ته دی کې پکچر فیل کې یا ګریډینټ دی په کاری ګریډینټ مطلب دا رې چې کوم زمونږ دا کلر دی دی کې چې کوم دی ډارکنس وغیرہ دی کې چې کوم دی مختلف قسمه سافټنس صحیح ده دا چې کوم دی ټول ګریډینټ کې بل موږ سره ټیکسچر زی تیار سے ڈیزائن دی صحیح ده څنګه ډیزائن دی په کاری ګورا غته دی جن سو کولای شئ انزرټ کولای شئ ښکاری کنه دا موږ سره مختلف قسمه ٹیکسچر جی شکم ستا سو پکار اغدا دی جن سو کولے شی انزرٹ کولے شی پوش بری وانی سمسلہ ہو نشتا گنا دا مونگ سر سشی دا مونگ سر وہ فیل کلر بل مونگ سر دے آؤٹ لائن کلر گو دا آؤٹ لائن کلر رازی خوز بخکاری نا دیر باریک تے ٹھیک شو نازم دی جن اپار اگزمپل بلیک کلر اور کوما اور لگو والا سو کوما لگو والا ویر چکم دے سیوا کوم اس ٹھیک شو گنا اس خیستہ خکاری ٹھیک شو دا غصی دا لائن چکم دے ڈاٹڈ فارم کے دے پکارے کم فارم کے دے پکارے گورا مختلف قسم لائنز دی مور لائنز تلار شا دے کے چکم دے مزید نور لائنز دی ٹھیک شو بیا گورا دے کے مختلف قسم لائنز دی کم لائنز دا لائنز دی پکارے ٹھیک شو فار اگزامپل دا لائنز دی پکارے نو تو مختلف قسم لائنز سو کولے شی دی جینا انزرٹ کولے شی پوش بری وانے کنا سمسلہ خونی شرے دا مونگ سا شی دا مونگ سا چکم دے شیپ آؤٹ لائن بل مونگ سا دے شیپ افیکٹ سنگا چی دا
پیکچر افیکټو دغه د شیپ افیکټو هم دی صحیح ده کنه خو صرف هلته پیکچرو دلته چې کوم دی شیپ شو ښکاري کنه مختلف قسمه هماغه افیکټ دی دغه شیډو دی په کارې نه ګورې ځینې شیډو وغیره ګلو وغیره دی په کارې ګورې ځینې موږ سره چې کوم دی ګلو راځي سافټ ایج مطلب دا چې دا کم موږ سره بهرنۍ حصه ده کم لاین دی ګوره هغه بالکل سافټ راشي ښکاري کنه ښکاري صحیح ده کنه بالکل سافټ به راشي صحیح شو داسې مختلف قسمه داسې جوړول غواړي څنګه سټایل ورکې څنګه افیکټ پرې اپلای کړي هغه ته دې ځینې څه کولی شي ګوره اپلای کولی شي ښکاري کنه تری ایډی یا چې کوم دی موږ سره مختلف قسمه تاسو روټیشنس کولی شي پوه شوئ دا موږ سره شیپ افیکټ شو بیا اوس دې کې چې کوم دی دا چې کوم دی د شیپ سره ریلیټډ ټولې خبرې اترې وي ټیک شو اوس ادې خوا چې کوم دی شیپ کې کوم لیکل موږ کو څوک لیکل فار اگزامپل دیس شیپ صحیح شو دس شیپ از ویری بیوٹیفل اوس ښکاري نه مزه نشته ټیک شو دلته مختلف قسمه سټایل دي ښکاري دې نه تاسو مختلف قسمه سټایل ګوره اپلای کولای څنګه سټایل تاسو په کار هغه سټایل تاسو دې نه اپلای کولای شي دې نه چې کوم دې ډیفرنٹ کلرز ورکولای شي ښکاري ګره ډیفرنٹ کلرز ورکوي دې نه تاسو چې کوم دې ډیفرنٹ چې کوم دې آوټلاین کلرز ورکولای شي صحیح ده که آوټلاین تاسو به لګ ډارک په کاری تک په کاری تاسو دې نه څه کولای شي ورکولای شي سایز یې ورکوي نو هم ته ولاړ شي او دې نه چې کوم دې ولا سایز یې ٹھیک شو کنه دلته موږ سره شي دلته موږ سره کوم دی دلته موږ سره سایز سی واشي ٹھیک شو د کی به ډیفرنٹ سټایل دی ښکاری کم سټایل ستا په کار غسټایل ته دی ځنه اپلای کولای شي د خپل مرزي کلر ورکه دی ځنه ګوره ډیفرنٹ کلرز دي چې کم کلرز د میچینګ کې کلر چې کم دی اپلای کولای شي آوټلاین لسنګ کلر ورکه ښکاری آوټلاین لسنګ کلر ورکوي به په دې معنی افیکټ تاسو ویل شیډو هم تاسو ویل دی شیډو وغیرہ د دې ریفلیکشن وغیرہ د الی تاسو په هم کې ویل دي گلو وغیرہ ورکوي ٹھیک شو فار ایگزامپل دا گلو ورکوي نو ګور نورم خاصه ښکاری ٹھیک شو 3D اف روټیشن هم په کاری افیکټ هم په کاری ګور دي ځنه ور کولای شي ښکاری ګران دغه سي ترانسفارم په کاری مطلب دار سټایلش هم په کاری ښکاری ګران دي کې مختلف قسمه سټایلونه دي کم سټایل ګور تاسو په کاری ګور دي ځنه هغه سټایل ته اپلای کولای شي ٹھیک شو اخر ډیم سی وغیرہ اکثر تاسو ګور ډیم سی وغیرہ کې هغه مختلف قسمه افیکټ دي ګور څنګه افیکټ تاسو اپلای کوي هغه افیکټ ګور تاسو په لیکلو باندې راوستي شي ښکاری ګران ګور فار ایگزامپل دا افیکټ می خوښ ګور دی شیپ از ویری بیوټیفول ٹھیک شو دا سینې په کار فار ایگزامپل دا سینې په کار دا سینې مختلف قسمه ګور دا انکریز کیږي شي ریسایز کیږي شي بالکل انکریز ګور تا یو دا سینې ٹھیک شو ګران دا موږ سره کوم دی دی فارم کړه پوه شو بری باندې مسله خو نشته ده دا موږ سره شی دا موږ سره کوم دی دا افیکټ ٹھیک شو پوښی پریوانه به د ډایریکشن ډایریکشن مطلب دار چې داسې په کار دی صحیح شو کنه داسې په کار دی نو لیکل دي څنګه ډایریکشن کې په کار دی نو هغه څه څه کولای شي دا جوړول شي الاین ټیکس ټاپ کې دی په کار دی میډل کې دی په کار دی باټم کې بالکل بالکل باټم کې دی په کار دی ٹھیک شو بالکل ټاپ کې دی په کار دی یا چې کوم دی میډل کې دی په کار دی ستا خو هر چی څنګه ستا په کار دی ٹھیک شو نو دا موږ سره شی دا موږ سره وو الاین ټیکس کریئیټ لینک ان شاء الله روان دی مخکې به ډرا ټولز کې وایي صحیح ده ڈرا ٹیبل دا چکم دے ڈرا ٹیبل دے خیر اسی سرسری کوم چ سکار گئی ڈرا ٹیکسٹ بک سکار گئی فار ایگزامپل ما یو ٹیکسٹ بک دلتا ڈرا کو ٹھیک شو بیا می یو ٹیکسٹ بک را واخستو دلتا می ڈرا کو اوس ز غواړه ما کله چې ز دې ټیکسټ بوکس کې لیکل کوم ٹھیک شو سکوما لیکل کوم دل د لیکل صلاحیت ختم شي ګوره دې کې لیکل زیش دې کې لیکل ډیر دی خو ښکاری نه ښکاری ګنه لیکل پکې ډیر دی خو ښکاری نه وجه څه ده چې ټیکسټ بوکس کې ځای نشته دی زم چې اټومیټیکلی کله دې ټیکسټ بوکس کې ځای ختمیږي کنه نو اټومیټیکلی دې ټیکسټ بوکس ته را جمع کوي لینک دې جوړ شي نظر اعظم څه کومه فرسٹ بسو کې دا لیکل بشي کم نه ختم کی ٹھیک شو یو ټیکسټ بوکس باندې وکلی وکړه را بشي کریئیټ لینک ته کریئیټ لینک ګور دا جگ راو کنه ښکاری دا جگ نو دا جگ مطلب درې جگ مطلب دارې چې دې نه دې کې چې کومه ډیټا دې کې چې کومه ډیټا ده کنه پدې بدې فل کیږي فل کیږي مطلب دارې چې توبه کې اوبا چې نو دا اکثر ډک شي کنه نو چې کله دا ډک شي نو به چې کم نه کله زدا جگ دل تروړم دې فارم ته نو جگ ګورل ته څه چل شو دلته چلو شو دوی شو مطلب دا رہے چې اوس دا زی دلته فیل شي جگہ نو اٹومیټیکلی به چرته راځي اٹومیټیکلی دلته فیل کی کلیک وکا کلیک نو واچ کم دی اوس راشه فار ایگزامپل زل تلی کم اس لیکل نو وری اٹومیټیکلی دې ترا کرانا ٹھیک شو کنا دا سی کبل ٹیکسٹ بکس تا لنک کر اٹومیټیکلی باغی تم نه شي پوکشی پریوانی مسئلہ خو نشته رے دا مون سره چې کم دی دا مون سره اوس شي دا مون سره وو کریئیټ لنک دا ښکاری او که خلق کيو کس وچ ير نه بس دا لنک منه دی خو بریک لنک بریک مطلب دې ماتول واړه کلیک کوکا واپس وګوره لینک ختم شو دا خالی پاتې شو ٹھیک شو کنه تاسو کولای شئ دې ځنه چې کوم دی لینک هم جوړول شي دوه ټیکسټ بوکس په درمیان کې تاسو کولای شئ
لینک سم جوړل شي سمسله شته دي کې دا مونږ سره څه شو دا مونږ سره چې کوم دی وو کریئیټ لینک باقاعده ارینج شو او سایز شو دا الی تاسو په پکچر کې ویلي دي او ماغه پوزیشن دی په کوم پوزیشن دی په کار دی ٹھیک شو او ماغه ټیکس ریپنگ دی ان لائن وذ ٹیکس دی په کار سکوئر ٹائٹ تھرو صحیح ده کنه او ماغه خبره دي کې هیڅ سم نشته لري برینګ فارورډ سینڈ ٹو بیک ٹھیک شو سلیکٹ بن ماغه خبره سمره شیپ سره وستی او ماغه خبره دي الائن ماغه دی لیفت رائټ سنټر باٹم ڈسٹریبیوٹ وغیرہ وغیرہ ٹھیک شو گروپ عمر یو دو شیپ کولے کی سلیک کی گروپ کا روٹیٹ عمر کا چکم دے سنگ روٹیٹ کیا غسی گور تے روٹیٹ کولے ٹھیک شو اور دی جنہ دی پکچر چکم دے سائز گور سیوا کولے شی اور دی جنہ چکم دے کمولے اور سیوا کولے ٹھیک شو گنا مطلب دار تے دی جنہ سو کولے دخلی مار جائے کار کولے شی پوشی پری معنی سمسلہ کو نشتا گنا نو دس تاس وس شی دس تاس پ انزرٹ مینیو کے چکم دے شیپ ہو ٹھیک شو سبب انشاءاللہ چکم دے مون سمارٹ آرٹ اور چارٹ اور سکرین شاٹ پوائز